صحبت میکنم در رابطه با آقای با عبید الله بارگزای رئیس کمیسیون شکایت و امتیازات اعضای مجلس سلام شما خوش آمدید آقای بارگزای در آغاز با انتقادهای سختی که در رابطه با وضعیت امنیتی کشور خصوصا مسئله 400 بسیار وجود داشت انتظارها این بود که پس از استیزا نتیجه چیز دیگری بشه اما یک چیز دیگری شد که خود اعضای مجلس هم ما صحبت‌هایی داشتیم با برخی از اونها این بود که انتظار نداشتن که نتیجه این بشه چرا موزه تغییر کرد بسم الله الرحمن حیم خورتاتا تلویزیون تکنیکی هم کاران تا دونگ تا اب سا دا وکلان ساي وکسايبانو د ټولو نظر زما په اند احترام او وړل قابلیت قدر دي د هغه وکيل سايبان چې درد لري او هغه وکيل سايبان چې بیا وزت مطالعه کوي او رسټ تصميم نسي زکه ټول امر افغانانو احساساتي تصميم نیولې دي احساساتي برخرد کې دي چې مثبته نتیجه پلاس نه دراغلي زه هم یو کس دغه کسان څوما په د وکاله د وزیر د سلبي اعتماد یا د استیزا د پر امزانه وکړي د اول زلو چې د شهید سردار محمد داود خان د دا روختون پیرش ز دومره و درول چې ما هم د استیزا د پر امزا او کوي ټول تالار تہ تا جواب را پدی وچ پدی وکاله ما اصلا د روه یانت له د چیمزات چاپسی وکم زکه دي کی بعضی باجګریسته بعضی غشتنی پدای کړی موږ ته دا معلومه ده اما دا چی د استیزاء ورځره یو خپغورت زنم چې ما وینم اول یو خبر کړو چې جمهور دغه څه وختار د دولتي جرګې په آدرس ویل دي چې کچیر داسي وسي بنان په دابل سر ریساب جمهور د پینزلوسک کمیسنور انسان د یولس پارلماني ګروپو ریسان او هیئت اداري د دا ټولو غشتله او ماویناول امناستو دغه شډاوز ما د پرچمهانی اول ناصر صاحب جمهوریت قطعا د خبره معنی دا خبر کړي او زیات وخت د قانون سره ودل نه سم کولای زپو یې موضوعه چې د دروازه بندیدل د ځما وظیفه او صلاحیت ندي د اساسي قانون د مخه د نظام د درو بده نو سره جوړ دي چې هرې وای کمسی بیا د نظام ته نظام نه وي کیږي فقط د اول چې د افغانستان فعلی وضعیت پکتو سر او ملي ګټه پکتو سره وضعیت مطالعه کی وزیر صاحباند لېژم کستا سو د قناعت ور وګرځي د دې گزارش پریږدي کله نګرجدی تاسو حق هیڅ تېزه او احترام نه درلودل په هر حال د سې زو صورت گرفت no. برای شما شخصا تا نیسه کې صحبتای مسولین امنیتی قناعت بخش باشه اه نو نو دا ورست چې بیا وزیر صاحباندل تخمرده خبرسی وکړي چې وزیر صاحبان خو اول راځنه بیا کرامسي او د استیزاده فارن راځي او جمهور دې تعزیر نه دي بیا چې درې صاحب جمهور خبري موږ وروړې خبري براکسي هغه چې د دوه د ماون صاحب اول پمبین کې دو په دوه پښسوي واغه بل شخصي موضوع اصلا په دې موضوع په یي ارتباط نه و او نه ماون صاحب اول د ورسي جرګه پادرسه پاز تاسو راغلي او دې را خپل شخصيان دیوالیو ملګرتیا سره لري دا چارتسوي دي دلته چې وزیر صاحب دفاع ګزارې شو ورکې وزیر صاحب د داخلي <سؤال> ريساب د اومه امنیت ملي بعض هغه خبري ویچي هغه د مطبعه او سب بغیر موجو ورې دلی الله هم ډیر داس خبري ویچي هغه قابل د دی نه ویچ په تعالی کې او ويل چې ځکه چې د پروژه یا د فرصت تروس نیم کله پاته ده وزیر صاحب دی پاول وزیر صاحب داخلي ول چې اصلا په دې کې خو زه مقصر نه یم نظم په رادار التستا نظم ما که په استخبارات تل تست او نظم ما وظیفه ده حتی د پولیسو زخمی هم 420 تر شپخنی ته د ورورود اجازه نشته نظم په جنک پدی کې ما قصور چی شي دي او ما ګناه چی شوه او د ملی امنیت ریاست یو خدا خبر وکړي چې دی په بار بار د ایتلاور کړو وزارت دفاع ته چې دا پلان ستاده د دشمن د نش پارک او مراتب مخدد د چی رسی او امنیت ملي تعال تراس مشخبارو چې وزارت دفاع ته د خبرو کلسوي خو به هر حالش مسولیت ان حمله او اتفاقي کی اوفتدی یا ضعفای کی وجود داره فکر نه کوي مسولین امنیتی اساسه خاصوته خبر وايي نو امنیت ملي خبرو کړي وزیر صاحب د دفاع ول چې موضوع په رارین د موضوع مدیریت دلته هغه کسان ستدل تلوي درستي ستدل ته قرار کاسته دلته ګاردني زون ستدل ته هغه کسان ستچ په کندکو په پرقایټ کار کې داس موضوع پنه ده فقټ پا باخبریو کې چې 2 شته نفر په دې موضوع کې وس باندې اندي دا اوس تحقیق کړي او ډیر څومره لاس ترا غيلي دي دی او ډیر څه پاته دي چې نور هم کېدای سپنج دې وخت چې زمر لاس تراسي او په دې کې چا څوک دخیل دي مستقيما په دې قزاقي او چې غفلت وظیفه یې کړې دي په <تصفح> دې قزاقي تاسو موشته اجازه راکې چې موږ یو دوه افته نورم وخت لرو چې دا حقیقت بشپړ کوو بیا تاسو په اختیار کې درکو نو بنان بیا وکیلサイبانو استرار د لود چې نا صندوق تکښه شو یو ته داد وکیلサイبانو ول چې دوی یو یا تر درې افته پورې وخت ورقي چې دا پروژا دا پروژه دا پروسه تکمیل شي دی به موږ معلومات راکې استېزا پر خپل ځای پاته د ځکه غاجنده کې وسیږي استزاد ته دا وکيل <سؤال> صاحبانو استرار بلود چنا صندوق ته کشه شو سی هغه و چې صندوق شې کشه شو سو وکيل صاحبان دا نه معنا چې چهر وزیر صاحب د استیزاده پر را سیاغه بالکل استیزه کیږي دا څوک استیزه کیږي د چا دا وکيل صاحبانو د قینات ور جواب نور کی برت برعته نو بینان وکيل صاحبانو اکثر په دې تصمیمونو چې یو خوباید وخت ورکو چې دا موضوع په لټه سپل وکيل صاحبان په دې خوشاله شو چې دا ولین زلدي چې دا سیو قضیه په تړاو او په تور 22 نفر د جنرالی تر پوری هغه بنديان دي یعنی د جنرالي سره بیره ځکشته دو وشت نه پر او پاغوي کې دا د د وزیر صاحب دی پاول چه هم غفلت وظیفه وي او هم بعض خلک په دې کې اتفاقی که افتاد و یا استیزایی که صورت گرفت نه تنها بحث 400 بستر و تمام نامنی های اخیر بود مسئله یه سنگین مطرح شد مسئله یه من شد، تمام اینها و در مورد حتی 400 بستر هم که وزیر داخل اشاره میکنه که مسئولیت من نیست و وزارت دفاعه اما اگر نگاهی بیندازیم اینکه چگونه این عمل اتفاق افتاده و اینکه هماهنگی بین نیروهای امنیتی باید وجود داشته باشد در نهایتش تمامشان باید پاسخگو در این رابطه باشند و اینکه چقدر شما ب... تا قناعت شما را حاصل فو... کنند صحبت میکنیم در این رابطه چ هغه درین قناعت حاصل شوت زه من پاند خمد ټول چې د وکیل صاحبانو د هر وکیل صاحب نظر ته زیات احترام لرم د ټول وکیل صاحبانو هغه چا چې استېزا غوښتا هغه چا چې بیرای دی اعتماد ورک د ټول نظر قابل قدر دي زه که هم د افغانستان د درد پاساس است داسوغه <laughs> ستله شخصی دشمني د دو وزیر سايبان سره هیڅ څوک نه لري او هغه خلکو چې د اعتماد لري وکړوم د افغانستان ملي ګټي د افغانستان پیلي وضعیت او حالات په نظر کېونی او حقیقتونه وتشکارا سول نوبینان دا چې تاب سوال وکړي چې پسنګین کې په روزګان کې په پاره کې په پا قندوز کې په بدخشان کې په نور ځای کې داسپېښې وې زما پاند دا پېښوس افغانستان شموله شو د افغانستان تقریبا په 2021 کې عملان جنگ شروع دي او د چارواکو د قوله تاسو او چ شل نړيوالي تروريستي دلي چې د نړيوال تروريزم پليستوک قرار لري په افغانستان کې املن فعالیت لري او دا جنگ منطقي او پرامنطقي استخباراتي جنگ دی دي د ډیر ور جنگ دی نو زما په پېکر شو خبره داد چا په انام پرزيد دی چې یو د بل لاس او پښې پریکې یو د بل سترګې او بس یو بل سره ووجني یو بل یا شخصیت کوشي او کی یا انسان کوشي او کی پرزيد دی افغانان ټول باید یو ملي حرکت وو کی ټول سره را ټول شي او د افغانستان د انډی په بابت تسمی مونیسيټ د ټموختدغه حالت دغه نه د وزیر دفاع پوسټ کید نه د وزیر داخلي او نه د رښت امنیت ملي او نه د جمهور چې ملت د حکومت سره یو ځای نشي د حکومت سره ملت تړونکي او دغه خلک چې مور ستراتیژیک او امنیتي تړون وسرلرو هغه توای چې داسټ امنیتي ستراتیژیک تړون دلته چې د شفاړو ځای fiziki او nizami حضور لري د پټسمه نه دي امید و اعتماد کی مردوم به اعضای مجلس درند بعد از این استزاه مردمین توغطوی زیاتره حتا در سفارت دا دا اشتمایي داشته مو توجه به انکه د خلګ انتقاد حق دي د مجلساتو برخې همدیګره متانبه کړلند که پولҳои گرفتہ شوډه معاملات صورت گرفتہ شوډه برای ان سیس خود هغه خلګ وایي دا هغه څوک ده ولسی جګ بدنامکی کې کېدې ست زدانونچ پولیسی جګ کې بچا د 400 پی سی نه اخیسته اما زه دا وایم چا پولیسی جګ کې 300 ډالر د 400 څخه اخیسته یو چابیا د سفارتو صفل دل 40 ډالر اخیسته د تجسسанд هم په دغه خنەی ملت کې دي ارغید خپل پګړاون کې لهي مردم اولز نمائنده یی مردم است نو دغه نمائندگان هم جز د دغه ملت ته وګور په دغه ملت کې 200٪ خلک د افغانستان د ګټو د پار مبارزه کی او 200٪ خلک د پرودو د ګټو د پار د پرودو د جزو غلامید لپاره کار کوي نو بینه د ولسی جرګه مهمه خبره دغه د ولسی جرګه د امنیک ته ورونده سره غوروب باندې وکي صلاحیت هم لري او هغه زپ د دغه تریبیون څخه پر ټولو نمایندګانو د ولتس ځاګ کوم چې د افغانستان او د اسلام او د ملی ګردو د پارا یو ملی حرکت وکي دغه ترونچ مشتاسې د اعتماد راي ورک او تعید وکي د ترون د سره پر دې غور وک او مستقیم د امریکام سره خبري وکي چستا بودن د دلته د چشته 파ره خلکه مسولین امنیتی راي اعتماد گرفتہ ارورس بعد از این چه وکنه با شما چه اعتمادی رای اعتمادی کې دا دین براساس چه برنامې یاتي است کې وضعیت بهبوط بیا و دا امنیتی په سکتور د مشرتابه خو مهمه خبره دا و چې دیول چې دوه ویش نفر په دې تړاو مش بندیان کړی دي او نور خلګ همست چې باید ونیول شي بندیان چې ترڅو چې موږ دا روان د اغه نهایی ځای ته ورسېد دی دا ډیر جوړ طاقت ور استخباراتی جګړه دي د پجلانې څخه دا یو خو موږ د دې نتیجې منتظر منتظر چې آیا نتیجه خړایو چې مثبت پلاسره یا خبر تومه خبر دا اغه څه چې د امنیتي مسؤلین په طوان کې د خواغه کې اغه څه چې د دې ترتوان بالا ده یان د ملت او د ملت تمندګانو دا غشتنه هم بیا زیاده چې د چا په طوان کې څنی ایا دا زموږ امنیتي مسؤلین خپل د اسکر معاش لري دا زموږ امنیتي مسؤلین خپل د اسکر مرمي او سلا د جنگ او دفاع د پار لري دا امنیتي مسؤلین کوم د معلوماتو گزارشه بیروني اګه فساد وجود داره دینو نه فساد په چیش کې کپ سات همنی چې پاپی دروند د پیڅه د مرمی د تل دې توڅو کوي وخت چې یو دولت پر خپل خوب شو و نه لري وخت چې یو دولت خپل داسکر معاش و نه لري خپل داسکر تیل و نه لري مهمات و نه لري هغه دولت چې دغه سي توقول کوڅ کی زمو فکر داسونو بسین ناتوانایی و ضعف وجود داره دا یالات متحده چنخشي داره برای س د د امریکای نو په وجود کې دغه نتوانی او ضعف راغلی دي امریکای نه پرچیل تل توقوی نظام جوړسی اب امریکایان نه پر د چاپانستان پر خپل بشو و درځي ولې په پنځه رس کال لا اقل مزه پوج پستا او فکنامه ایمه به یالاته متاییده شي شود بلکله به معنی همکاري های مو ضد د دغه تاپکنه مخالف نه یم مز نه غواړم چې د امریکا سره په دښمنی کې واقعي سو بعد د امریکا سره د یو مستقیل دولت په شکل مختهولارسو اما په دغه شیوه او په دغه روان چې وسته دات دا توافق نامې سلسله روانه د زی اول هم مخالف هم مخالف دا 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 نا د افغانستان په zarar کې د چوس روسان د چوس روسان هم خبره دغه دغه چوس روسان مداخله کې په ډیر سپینستګي په افغانستان کې ایران او پاکستان مداخله کې د دغه ناکامه توافقنامې نتیجه اما زمينه مداخله کې په میانه اوردګي به څې فکر نه کوی امریکا امریکا زمینه ی مداخله حتی ایالات متعددی در افغانستان خود ایالات بوده بله او امریکا پرده پروژه په کلو کلو کار کړی چې افغانستان څنګه راځي موږ فکر نه میکنین کې باید کمکای داخلي وجود داشته باشه برای مداخله آشکاره کوششҳои خارجی نه. امریکا پدیر وزده عمر کوشش کوي چې آسیات دخپلو تبیل المدته ګټو د پاره د ډیرو اردو پروژو د پره پرمنطقي پروژو د پرځاندې ورسي ترڅو د ځان راورسوي نه القايده د افغانستان په ديده د نټروريزم د افغانستان د تروريزم قرباني شوی دي ټکټک شوی دي او نه افغانستان د مړي توان مندل لري چاغه په انګلیسي او په واشنتن کې ترورستي اعمال تر سره کی دا ټولغه پروژې چایستا ایستاده پر دې تر شادي ته زمينه سازي وکړه د څڑک او د چینل د دې زیاره ورسوي اما اوس هم دغه څک ځاک د مدیریت شې دغه څ کوشته خنجپه افغانستان کېږي به ګون افغانستان قرباني ورته د ټول لامل او سبب امریکا دی او دغه په لته ماهده دغه ناکامه او کاواکه ماهده د امریکایانو هغه څه چې په دغه ماهده کې لږ په صد امتیاز مشترک کړي دی نیو په صد خسي د غل په صد باندې دی خیال سی ونی پس در نهایتش وظیفه این حکومت وظیفه نمائندوی مردوم برای داشتن حاکمیت پایدار و مستقل شي است د افغانستان الوسی جرګه مشوره نو جرګه چې ملي شورا ده د افغانستان سیاسيون uh, مدني پالان د افغانستان حکومت او نظام د افغانستان ملت به ټول یو ځیس سره ټول د افغانستان د ولیاګو ته د پاره ملي حرکت پیل کی اول د امریکا سره تسپی حساب کی چې ستاپشتون کې پاکستان ما پر اکټان ولی ستاپشتون کې پاکستان د ډیورن پر کار شبان دي اخزن مزه تعویچ دا ګور دلته ډیر خبرې دي ستاپشتون کې ایران یو ډله طالبان روزي پاکستان بل ډال روزي روسان بل ډال روزي او ته چوپ نه سي او تاسو په پوری په پا دیش پاردس کاله زما پوج تکبدو به ترک هغه څه سلاوی چې کونه زړید روسان را پاتوي غدم تبا کی او نیو دیم هیڅ شي نې درکړي زموږ شیدان او زخميان پرتی تا تروس داقدر تیاری د انتقالاتو درکړي زموږ بل شهید او زخمي تر ځای ورسو مهمات پرسون بنان دا ټول پر د امریکا د امریکادیا فقاتيات د افغانان په څنګ کې و درې چې څه و سې امید درمه چې د دې وزیر دغه لوی درستي چې ډنفور چاغي وخت په افغانستان کې و هغه د افغانستان سره ډيرينځ دي اړیکل لري او منل لري او د اني کلسن چې د دې پسناکه خبري وکي د اول ځل چې امریکایي جنرال دغه خبري کوي او د دې د امنیت مشاور چې اغم په افغانستان کې د دې بل وزیر چې دغه زوی د هلمن په جنگ کې وجلسوي دي دا اوس تقریبا د امریکایي نظامی سکتور د داس لوی والکالر چې د پاکستان سره کومه کومه په پاکستان ته یو ګډ سندن وکړي نو وګورئ زموږ د حکومت توسياسي نو په شوم مدیریت چې د غرهوان دې څ کډر مدیریت کولای شي آيا د پاکستان د انزوا او تجرید حالت تر سوالي سي اي هدي انګليش او امريکاتا او د نړۍ قینات کورز چې پاکستان د نړۍ ته واسیا ته خطر دی نو بینان وس هم زنیوی پسلو کی پړه دغه ټول نه خل پر امریکایانو اچوم لس پیسه د زمور پر ملت او پر حکومت چې تر کومه به د امریکه د خو به دی دو او د خوشاله کی دو او د دې دغه ټول د ساتلو د پر زمور بچان قرباني وکړي ممنوناستو زره شما به ایدولو بارګزای رئیس کمیسیونو شکایت او امتیازات اعضای مجلس